خډیر خلک 786 لګي لایت 92 یا 96 لګي لوی خلک لګي خلک هغه دلیل کې به کې فلان کې دومره لوی عالم دی دی لیکلی دی ویدن هم تاسو کو وګره چایا انسی پدې طور لیکل جائز دی بطور تعوذ قرآن سوئی اعوذ برب الفلق اعوذ برب الناس قرآن کے مخیم دا حمزات الشیاطین نا پناہ غختے شوی دا پس اسی باندے دا اللہ پزات دا رب پا اسماء و پا صفاتو لہذا انسی منسی لکل جائز ندی حافظ سیوطی مولا علی قاری خپل کتابوں کی لگی دی چہ ہر آغا چیز چہ داغے مفہوم واضح نہ دے یہ مفہوم خکارا نہ دے یا غجوہ پیجندے نشی پے کے روکے لکل جائز ندی اب گناہ دے